د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي ښایي زرګونه نور هغه افغانان هم په امریکا کې ځای په ځای کړي چې د مهاجرت د ځانګړو ویزو په شرایطو برابر نه دي، خو شاید د طالبانو هدف وي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د مهاجرت پروګرام هغو افغانانو ته په پام کې نیول شوی چې د امریکا د متحدو ایالتونو په مالي ملاتړ په جوړو شویو پروژو، د امریکا نادولتي ادارو او مطبوعاتو کې کار کړی وي. دویم لومړیتوب بلل کیږي. دا د امریکایي ځواکونو د هغو 20,000 ترجمانانو او همکارانو څخه جلا دي چې امریکا ته د ایستلو لړۍ پیل شوې ده. زینالله ستانکزی 14 کاله کیږي چې په هلمند کې له امریکایي رسنیو سره کار کوي. هغه له رویټرز او واشنګټن پوسټ رسنیو سره کار کړی دی. په هلمند کې د جګړو د شدت له امله کابل ته راغلی دی. هیواد کې دغه جګړو نامنیو او د وروستیو پیښو خبریالان اندیښمن کړي دي او خبریالان خپل ځان خوندي نه احساسوي او له همدې امله ځینې خبریالان دې ته اړ کیږي چې یا کار پرېږدي یا کومې خواته ولاړ سي. زین الله ستانکزی وایي که شرایط سم نه شي نو د امریکا د پیټو پروګرام له لارې به امریکا ته لاړ شي. باید نړیوال او هغه سازمانونه چې په دې برخه کې مسؤلیت لري، ملګري ملتونه یا دې ته ورته نور ټولنې، هغه باید مداخله وکړي تر څو دغه جنګ ودرېږي، چې موږ مجبور نه سو، یعنی موږ مجبور نه سو چې ولاړ سو. خو دغه افغان خبریال وایي چې د دغه پروګرام شرایط سخت دي او که امریکا غواړي له افغانانو سره مرسته وکړي باید خبریالانو ته د ویزو ورکول چټک او اسانه کړي. موږ خو طبعا چې غواړو چې باید دا شرایط د خبریالانو لپاره اسانه وي، ولې که دوی درېیم هېواد ته ځي بیا هم دوی بیایي امریکا ته بیایي، نو ولې په اول سر کې نه بیایي؟ خو دا شرایط دې اسانه کړي. خو موږ زه په دې اړه باندې فکر نه کوم چې دوی کومه پرېکړه کړې ده چې بیا دې دوی اسانه کوي، او غوښتنه مو ده چې اسانه یې کړي تر څو درېیم هېواد ته ځي او بیا په درېیم هېواد کې 1 کال 2 کاله 3 کاله تېروي، هلته دې د اولادونو مکتبونه او درسونه او هلته هغه عادت او ژبه دا ټول. د دویم لومړیتوب طرحې په اساس باید په شرایطو برابر کسان له افغانستان څخه یو درېیم هېواد ته لاړ شي. لیمانیازی، امریکا غږ، شنا تلویزیون، کابل.